سلام وخت مو په خیر ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ سي ګرانو زده کوونکو زموږ ته درس لاسي کارو چې موږ په موږ کار وکړو نو راځو خپل نننۍ لوسته چې څلورم لوست او ومه پاڼه ده ګرانو زده کوونکو د سبو رسمول دي او ګرانو زده کوونکو له تاسو څخه دوه پوښتنې شوي د خطونو په واسطه د سبو رسمول او د هغوی د کارونې د لارو چارو په اړوان څه ویلی شئ دویمه پوښتنه آیا تاسو پوهیږئ چې په لاندې انځور کې سر ډول سابه شته دي نو تاسو ګورئ چې په لاندې انځور کې کوم کوم ډول سابه دي نو نن به زه تاسو ته سابه رسم او تاسو یې هم وګورئ او زده کړئ نو راځئ چې رسم یې کړو یا ګرانو زده کوونکو لومړی به یو کدو رسم کړو دلته هم یو پیاز دی دیزی کې مولی سرخک دلته هم اوبه ته هم ګازره ده هم رچ ده هم پرداز شده لک لک نو ګرانو زده کوونکو د هوا د سبو رسم ګرانو زده کوونکو هیله ده له نننۍ رسمو مو یو څه زده کړي دي او ګرانو زده کوونکو په اتمه پاڼه کې ستاسو کورنۍ دنده ده چې ویلي دي سابه د کتاب له مخې په کتابچو کې پر پنسل رسم کړئ نو ګرانو زده کوونکو تاسو یې رسم کړئ او بیا یې هم انځور واخلئ زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راوستوئ تر څو یې زه هم ووینم څنګه مو رسمه کړې ده زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ تر بیا بل درس مو په پاکه لاس پارم د خدای پامان